په تورخم خارګوټي کې د پاکستان څخه راسنه شو کورنیو ته په امریکا کې د یتیم خاندان خیریه بنسټ لخوا نوی کورنیو سره مرسته وشوه. په دغه مرستو کې کمپلې، توشکې او خوراکي توکي شامل وو چې د یتیم خاندان خیریه بنسټ مسؤلینو او د سامي اماره د چارواکو لخوا په اړمنو کورنیو وویشل شوې. راسنه شو کورنیو د یادو مرستو له ویش څخه خوښي وښوده او زیاته کړه چې په کم کې د چارواکو لخوا ورسره په دوامداره توګه مرستې کېږي. له دغې نه یو جهان مننه. الله پاک دې ته په دې دنیا او په هغه دنیا اجرونه ورکړي. موږ سره ډېر ښه وکړه، بړستنې هم راکړه، ډوډۍ هم راکړه ده او ملایي هم راکړه. قیمه ورته وایي دلته په افغانستان کې، موږ ورته پاکستان کې ملایي ویلې، او یو توشکه هم راکړه ده. الله پاک دې سره ډېر ښه وکړي، ډېر ترې ناراضي یو. الله پاک دې ته په دې دنیا او په بس اوبه نیوې، بس پیسې مې صوبانې باندې ځان را خلاص کړ، او بس هلته ما کباړ مباړ غونډول به لاس به چې پولیسو کېښوده، بس پیسې مې سې به زرې واخیستې، 5000 به یې واخیستې، 2000 به یې واخیستې، بیا به بس پرې خو یو ګنټه دوه به روانې تیر کړه. او بس موږ ته پته ولګیا چې خپل وطن هم جوړ شو، امارات راغلی د خیر سره خپل وطن ته، او خپل وطن هم جوړ شو. بس اسم اجرات را وکړو، خپل وطن ته راغلو د خیر سره. بس لږ لږ تنګاول وزه تیر راغلو. زه اوس خو پیلان حال نشته، د دې نشته به ګور ورسره پیدا کړو. بلخوا د ننګرهار عدلي ریاست چارواکي وایي چې خیریه بنسټونه اړمنو کورنیو سره مرستو ته هڅوي. دوی وایي ګڼ شمېر خیریه بنسټونه له دوی سره په منظم ډول داخلو کډوالو ته مرستې ورکوي چې په شفاف ډول یې ویش ترسره کیږي. تماس کې د خیریه بنسټونو راولو دلته الحمدلله هغوی خپلې برنامې لري. بیا دوی نن مسربېګه خبره کړې وه چې موږ سره تقریباتي او کورونو دپاره فامیلي شکل باندې چې مطلب سپنجونه دي راسره، اته دې ورسره کمبلې دي، او اتیا دانې د خوراک پروګرام دی ورسره. موږ دلته رالو الحمدلله، بس په خپل لاس باندې م توضیح کړو. د الله جل جلاله ټولو افغانانو ته د خدمت شریک شي، موږ توفیق غواړو، او چا چې کړي هغو ته د الله پاک اجر ورکړي، او تاسو هم د الله پاک د خدمتونو اجر درکړي. د عدلي رئیس وایي دغه مرستې د یتیم خاندان خیریه بنسټ لخوا ترسره شوي چې پکې کمپلې، توشکې، خوراکي توکي شامل دي چې د دوی همغږۍ سره اړمنو کورنیو ته ورکول شوي. نو روانو سلسله کې تقریبا اول وخت خو په ابتدایي ورځو کې ډېر هر ضرورت و، د خوراک ضرورت و، د دوی ضرورت و، د انتقال لپاره د موټرو ضرورت و، د تشنابونو ضرورت و. اوس الحمدلله کم جوړ شوی دی، او الحمدلله دامن په دغه باندې هغه احاطه چې چاپېره شوې ده، او ډېره ښه ضرورت دی یخنۍ په رابطه باندې چې صرف خوراک ورسیږي، او دا شانې مطلب د ماشومانو دپاره چپلکې، بوټان، جمپر، یې دغه شیان چې مطلب اشد ضرورت دی. نو موږ ټول باندې غږ کوو چې الله رضا په خاطر باندې چې مطلب د خپلو افغانانو ورونو سره د میدان ته راشي، څومره چې سر دوسې کېږي او کومک شي. مطلب ژمي کې دا اوس شروع دی، د دې کمپلو او پرشونو و دغسې د واسکټونو و، بس دې خوشان ته ډېر ضرورت شته چې دوی کډوال دلته شپه په توده تېره کې او خپلو بې وزلې دي، سرپناه ځای نه لري څوک، په دغه ډېر خوشحاله کېږي. هغه که وړې که غوړې هره موسسه چې بس موږ یې ډېره منندوی، ډېره همکاري راسره کړې ده، مخکې هم کړې ده، اوس هم کوي. یادونه ورده چې له دې وړاندې هم ګڼ شمېر خیریه بنسټونه، نړیوالو موسسو او د سامي امارت ګڼو شمېر ادارو له پاکستان څخه راسنو شو کډوالو سره په منظم ډول مرستې کړي، او دا لړۍ اوس هم روانه ده.